بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون وإذ وعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جارة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون مقصد سورة البقرة یا پکی ولا گوزم گرمی ده خان مقصد سورة البقرة بیان د سلور مسلو ده اس بعد توحید ثابتول دی خبره چې الله یو ده په ذات او صفاتو کې څنګه چې الله په ذات کې یو ده دارنګ الله په خپل صفاتو کې یکتا ده بل شان بل څوک د الله صفاتو غون څوک نشتا دویم مسله اس بعد رسالت دا ثابتول چې همیشه الله پیغمبران را لېږلي دي آخري پیغمبر نبی اسلام ده نبوت رسالت په ختم شوی ده نه بل پیغمبر را دي نه بل کتاب را دي دین به اوس هغه وي کوم چې قرآن کې دی یا په سنت کې دی که یو سړی ځان نه دین جوړوي عقیده یا یو عمل اب قبول نه وي دریم مسله په صورت کې جهاد فی سبیل الله یعنې دا دوه مسلې چې کوم د ایمان سره تعلق ساتي توحید رسالت چې دا نه مني جهاد سره کوي یا دا معنا چې دا مسلې نشي خورېدی په دنیا کې څوبر چې مسلمانان جهاد نه کړی او څلورم مسله صورت ده انفاق فی سبیل الله مال لګول ځکه چې مال نه لګې بیا جهاد نشي کېدی څنګه چې صورت کې مسلې څلور دي دارنګ په صورت په څلور حصو کې تقسیم هم دی اوله حصه اصل آیتونه ده اوله حصه کې اوله مسله چې د الله یووالی ثابتول دي هغه بیانولی شي او دا بیا په دریو بابونو کې تقسیم ده اول باب شل آیتونه وو په اولو شلو آیتونو کې بیان د هغه دریو فرقو وشو کوم چې مخکې صورت کې بیان شوی اجمالاً سورة فاتحه کې انعمت علیهم مغضوب علیهم ضالین دا درې فرقې بیان شوې و هلته اجمالاً او مختصراً د دې دفعه یې تفصیلی کو دویمه حصه دارنګې آخره کې دوه مثالونه دپاره د قرآن او د منکرینو د قرآن د وضاحت بیان کړه بیا دویم باب آیت نمبر 21 نه 39 پورو پای کې عام خطاب و عامو خلکو له ترغیب ورکو د توحید د مسلې دی وجنا توحید شروع کا پاول آیت کی اور عبدو ربکم فنوان سرا پای دلال خامسا دارنگی مطالبہ دلیل اکڑا او زجر رک منکرین تا او بشارت رک منون کو تا دفع دی اعتراض اکڑا او بیان دا نعم اربعا فکی فتح کنو باللہ سرا یو نیش نمشتک کڑی نو کی فتح کنو باللہ دزمک منافع مطالعہ پیدا کری نو کیفا تکرم باللہ درہم تم معزز پر ملائکو گردولی نو کیفا تکرم باللہ سالورم ستانکن نلغزش شو نامہ تم آپ کا نو کیفا تکرم باللہ بیا آیت نمبر 38 کے ترغیب ورک قرآن تا بشارت ورک منکو دا قرآن تا اور پسی آیت کے تخویف ورک منکرون دا قرآن تا آیت نمبر 40 نا دریم باب شروع شوه دی په دریم باب کې خاص خطاب دی بنی اسرائیل خاص کړي ولې دا د هغه زمانې اوچت خلکو یو خو د ایمان دعوی کوله بل کتاب والا وو علما وو بل پیغمبرانو اولادو دوی ته خصوصي خطاب شروع کړه
چه که نوری منی دا مثال دو عبدو او بنا منی کنه من نو منی تو خوی منه کنه تو خود آغا چه اولادی چه خو پیغمبرانو کنه پده خاص خطاب که اول رو کو ترکمی چه من مخ که درس بانه ویلی و ربا قمیلو ای که تمهیدو تمهید که دری فلیته دی یهود وی تحریف کتمان ده که ترک عمل چه دا حقیقت که دی یهودیت اصول دی او دری خواه صاحب دا مومنانو صبر صلات ایمان بالاخره چه دا حقیقت که دا حقانیت دری اصول دی او دا دیدانا اغا شپق خطابات شروع کئی خطاب خاص که شپق خطابات بن اسرائیل تا کئی رنبه خطاب تر آیت نمبر 62 پورده شپاڑ سایتو ندا پر رنبی خطاب که ات نعمتونا بیانی ادو نقمتونا ات نعمتونا یو نعمت آیت نمبر 49 که نجات من فرعون فرعون نم اخلاص کری بچی بیالا لالول دویم نعمت آیت نمبر 50 نجات من الغرق فرعون می ڈوب کو تا بچ کری دی غرق دونا درم نعمت آیت نمبر 53 که ایتا والکتاب تا لمی تورات درک تا لمی قانون درک سلورم نعمت افا ان القتل آیت نمبر 54 که دا قتل دو حکم دروانی شو ماپ می کری پینزم نعمت حیات بدل مامات آیت نمبر 55 که مرکڑی موی او یا تنان بیامی جواندی کڑی اس پا اوام نعمت تزلیل الغمام آیت نمبر 57 کی ورد مربان سورہ کڑو آتم نے اوام نعمت اس پا گم نعمت تزلیل الغمام اوام نعمت انزال من و سلوا من سلوا میں ترالی گلو ترنجبین مردان آتم نعمت آیت نمبر 60 کی انفجار عیون من الحجر دا گٹی نمیر دولس چینی جاری کڑوی ادو نقمتون ایو نقمت آیت نمبر 58 که نزول عذاب من السما چه تاسو ناشکری اکڑا نو اللہ در بانی عذاب راو لگو چه تاسو دا اللہ کلمات بدل کرو دا حیطتون بزایم حیطتون ویلی نو اللہ ربان عذاب راو لگو دویم نقمت یا دویم عذاب آیت نمبر 61 که زلت و حوان بسبب الكفران زلت کول او سپکول پا سبب دا ناشکر دی چی آغا من سلوه پدا باندی بادرنگ و تیپر و پیاد و باتینگن و داشین دا معمولی شیعانی غختل نو اللہ پی آغا زلیل و خواری کرن او تا تیما آیت نمبر 62 که بیت ترغیب ترغیب ورک ایمان تا دا دیشپار ساعتون و خلاصا و مختصرا از رسیل تا گوری یا بنی اسرائیل بنی دا ابن جمع دا اسرائیل منگ تفصیل مخ کرو چی دا مراقب دے دا دو نمونونا دا دو اسمنا اسرا عبد توی بنده تا ایل وی اللہ تا یعنی اے اولاد دا آغا چا چی دا اللہ بنده ترغیب ورکی عبدو ربکو مسئلی تا اگورا اعادے وکڑا دوبارے ہوئے آد نمبر 4 اس کے ویلو یا بن اسرائیل دلتے بیا یا بن اسرائیل وکڑا دا فارا ترغیب چی تاز خود آغا چا اولادے چی آغا دا اللہ بنده ہو نو عبد ربکم اخو عبد دا اللہ انتاتم عبد ربکم دیو اللہ عبادتو کئی دارنگی دا فارا تاکیدی مراوڑ دا یا بنی اسرائیل او اولاد یعقوب علیہ السلام اذکرو نعمتی یاد کئی زمان نعمتون او دا تفصیل کئی مقی میلو چی اذکرو نعمتی اللہ تین عام تعالیکم آنعمتون دی دا ذکر کئی پا دی خطاب کئی اتا نعمتون دا منک چی کمش میرل و سر دو نقمتون هم دو عذابون هم ذکر که اشاره دیتا را چه دو نعمتون هم کوم آخو چه کل خلق ناشکری و کنو بیا پی عذاب را لگم نعمتون هم کوم آخو عذاب پیم بیا را لگم لکه سبقت رحمتی غضبی زما رحمت مخ کری پا غضب بانی اللہ پی اول رحمت کئی لیکن بیا چه کل ناشکری و کنو اللہ تبا کئی اذکرو نعمتی یاد کئی زما نعمتون اللتی آغا انعام تو علیکم چکڑی و پتاسو باندی وانی فضلتو علی العالمین اما غورا کری وی تاتو با مخلوقات دا خپل زمانے باندے دا مانا نا چی ما پا ٹول مخلوقات باندے غورا کری بیا خدا غلطی گی دا قرآن دا نور ایتون سر ٹکراو دے لگا سورت آل عمران 110 کی رازی کونتم خیر امت اخرجت لنناس یہ تاتو غورا امت چی استیشوی دا فارد اصلاح دا خلقو غورا امت خو من گئیو دید آکی غوروال دیلی ورکڑو پا آغا زمانہ کی پا سبب دی ایمان چی دا دی ایمان والو کتاب والو
نن په دنیا کې غوړه عمر چې کم ده د نبی اسلام عمر ده ځکه دیسا توحید ده غوړه والے په توحید باندې ده کم امت سچ توحیدی هغه چته هغه زمانہ کې خلک مشرکانو د نبی اسلام نه مخکې او صرف دا خلک موحدینو د توحید داوی کولا نو دیل غوړه والے ورکړه فضیلت العالمین العالمین کې الف لام د عهد دی یعنی د هغه زمانه کله کله په کتابونو کې داسې الفاظ راشي چې عام خلک به پوه نه شي لکه دې دی یهود وایي ګور ستاسو قرآن کې دي چې موږ په ټولو مخلوقات کې غوره یو زموږ پیغمبر هم غوره دي موږ نه ده العالمین مراد د هغه زمانې مخلوقات دي لکه د علماو کتابونو کې بعض الفاظ راشي د بایزید بستامی رحمت الله علیه په کتاب کې راځي لیوای عرف من لیوای محمد زما جانډا نو کوم خالق چې گمراهان وي د اولیا او دشمنان وي صوفیا ناغه وي وګور دا د کفر خبره کړی دا چې زما جانډا نبی اسلام د جانډې نو چتن دا د کفر دا او کوم خالق چې مشرکان وي وي وګور د اولیا د انبیا نو چتی الان کې دا خبره نه لیوای عرف من لیوای محمد من اجلی او تو علما زما جانډا د وجه نبی اسلام د جانډې نو چت شو سمانه چې ما خپل ځان د نبی اسلام د جنډې د لاندې او درو د قران سنت د لاندې نو زما جنډه اوچته شوه دا معنا ده یا لکه شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه قدمی هذا علی رکب کل ولی نو کل نه مراد هغه ټول اولیا نه دي د کل نه مراد د هغه زمانې اولیا دي چې په هغه زمانه کې زما قدم پارچه برد قدم نه مراد درجه ده زما درجه په ټول اولیا اوچته ده اند هغه زمانه اولیاء وبانی هغه زمانه کې اولیاء د الله د کتاب علما دا ټول اولیاء د الله دي نو د الله د کتاب اولیاء علما وو لیکن حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی په هغه زمانه کې رافات دي او د شیعگان رد وکړه په هغه زمانه کې د شیعگان رد کول اسانو لکه نن سبا تاسو ګوري کنه یو موټه غونې خلق دي لیکن په دې ملک تاسو ګوري څه حال جوړ کړی دی دا مخکې دا لس پنځه لس ورځې چې کوم وکړه هغه وکړه دا شروع دي او چې څوک مړه کې څوک یې تپوس هم ته نشي کولی په دې زمانه کې څوک راپاتي او د دې خلاف وکړي رد وکړي دا د بهادرانو کار دی نو شیخ عبدالقادر جیلانی چونکې دا یو اوچت نسل والا سړی دی حسنی حسینی دی لوی ځوانو ته پښتانه وایي او دا حقیقت دی چې لوی ځوان دی ځوانانو کار یې کړی دی توحید بیان کړی په هغه زمانه کې مقابلې کړي دي د مرګ خطرې ورته ډېرې زیاتې په ګټو خلکو ویشته دی جیلون ته تللی دی خو چونکې نسبن اوچتو وینه اوچته وه حسنی د پلار طرف نه دی حسینی د مور طرف نه دی د دواړو طرف نه وینه ډېره تکړه وه روستو شوی نه دی پشا شوی نه دی وایي د دولس کالو بیړی راسته دولس کالو بیړی نه راوستې دغه نو بیړی د اسلام چې غرقه کړی وه شیعګانو لکه حکومت کې وزیران هغه یو لوی لوی عہدو باندې شیعګانو عباسی سلطنت کې نو هغه زمانه کې مقابله د شیعو ډېره زیاته ګرانه وه نو دی دا بهادر انسان راپاتې دی مقابله وکړه غنیت الطالبین یې ولیکه چې فکر د شیعو د هغه ټولو فرقو رد وکړه زبردست هغه بیړی د اسلام چې کوم اډو به کړی او د توحید هغې را بهر کړه نو عالمینه مراد دی دا کې د ټول دنیا نه ده دارنګه هغه هم دا نه چې ټول اولیا کو پیغمبران هم راغله په ټول اولیاو کې صحابه هم راغله نو شیخ عبدالقادر جیلانی خو صحابي نه چې تابعی نه تبه تابعی هم نه دی خو ډېر وروستو دی او د صحابه درجه خو ډېره زیاته اوچته بیا د انبیاو خو ډېره اوچته نه کل ولی نه مراد د هغه زمانې اولیا نو دارنګې دې ځای کې مو مخلوقات نه مراد د هغه زمانې مخلوقات چې په هغه وخت کې د دی په ټولو اوچتو په سبب د ایمان په سبب د توحید د منلو وتقوا یوما او یری گئی دا غرض نه یوم یعنی عذاب یومین ویری گئی دا عذاب دا غرض نه چې بدله باندې شو ور کول یو نفس ترغیب ور کوي اعمال صالحه ته اورات کوي په وسایل شرکی او باندې دوه قسمه وسیلې چلې دي د قران د نزول نه مخ کې یو وسیلې د زوات وي د مکه مشرکانو وسیلې نیولې یعنی غیب داوي وی ارتو غلا قبلی خدا لا تا عزا و منات بای وغیر دا اولیاری دی پوجیبان زمان زنگ سوال اللہ قبلی لکن صورت یونس آیت نمبر 18 کی برایشی و
ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله واي مشركان دار رات زمن شپارتيان دي الله سا ان دي پوجزن سوال قبلي گي دي پوسيلو باني ادارن سور زمر آت نمبر 3 کے چه ما نابودوم من عبادت نگو دي اولياء الا ليقربونا الى الله زلفا مگر دي رفار چه نزيك من الله تفدر جا يو عقيدة هذا مشركان دا مكي وا چه ايوه سوال الله قبلي خوب بي وسيلين قبلي او وسیله د زواتو چې چانوم الله تعالی الله دین مجبور دی دا الله نازول دی او دا الله په دربار کې ډیرو چت درجه ده نو دغه سوال الله نشي ټوکراوله دا کفر عقیده وه حالانکه الله په دربار کې درجه ورکوي خو دا شی نه چې الله چانه مجبور دی یو عقیده د یهود وه چې یهود وی چې نحنو ابناء الله واحباؤه موږ د الله نازولیو یعنی دوستان د الله سورت مائده نمبر 18 کې براشي نو په دواړو باندې رد کوي چې نه د چا په شپارت نشي خلاصی دی د چا په درجه نشي خلاصی دی بلکې په عمل به خلاصیږي عمل کوي وتقوا یومنا ویرېږئ د عذاب د ورځې نه لا تجدي نفسونه چې بدله به نشي ورکول نفس نه مرادړومبي نفس نه مراد نیک نفس دی پیغمبر ولي لا تجدي نفسونه چې بدله به نشي ورکول نیک نفس عن نفس د یو بدکار نفس نه شیان ضربر هیڅ شی هم نه اگر که پلاری وی هم اگر که زوی هم اگر که تری هم د ابراهیم اسلام نه لوی به څوک خپل پلار به نشي خلاصولی د نوح علیه السلام نه به لوی څوک خپله ښځه خپل بچی به نشي خلاصولی د لوط علیه السلام نه لوی به څوک خپله ښځه به نشي خلاصولی د نبی اسلام نه به لوی څوک خپل ترونه به نشي خلاصولی ګورئ لا تجدي نفسون نکرې راوړی هیڅ یو نفس نه که پیغمبر وي که ولي وي که پیر هر څوک چې وي ان نفسین دی او بدکار نفس نه شین زرابر نو په خپل عمل به خلاصیږي یو ولا یقبل منها شفاعت ان به قبول کړی شي دی بدکار نفس د طرف نه شفاعت سفارش د چا چې څوک به سفارش وکړي ولا یؤخذ منها عدل ان به قبول کړی شي منها دی بدکار نفس د طرف نه عدل سفیدیا سره رشوت ولا هم ينصرون ان به دی بدکارو امداد وکړی شي څلور طریقې په دنیا کې وي یو طریقہ د ضمانت تا یو سړی ایکسیډنٹ کی یا جنگ کی یا بل څوک کی حکومت یونی سی خپلوان لاړ شي پلار لاړ شي رونه لاړ شي دوستان لاړ شي وای منګه ضمانت کو حاضر ضمانت نو یا پی سی ایل د کی دی آیا خپل ځان ور کی ویر کده او تختی د حاضر نشم مونږ بونی سی ولا ته جی نفسون ایس سوک دی او بل ضمانت سفارش د ضمانت نشی کوله دویمه طریقہ چې په ضمانت نشی نو بیا ویرا دې چې سفارس وسو رای چا ته سفارس وکو وکیل وزیر صاحب ته وکو افسران ته وکو نو والا قبول منه شفاعت سفارس به نه چلیږي کله چې سفارس فیل شي نو ویرا دې یره اوس بس رشوت ورکو نو لا یؤخذ منه عدل عدل مراد رشوت فدیا دا بنی نو چې دا هم فیل شي نو بیا چرته سیاسي سړی اوچت سړی نو خل راو دي روډونو ته روډونه بلاک کی دارنګ اور بلکی پر روډ باندې چې څوک گاڑی راولی یا گاڑی ولا سودای دکان نو سودای دکان مات کی او ایدا مونږ هړتال کو زمونږ مشر وای را پری دی بوک هړتال چې ته پښتانه بوک هړتال بوک شی وی هړتال شروع کړی او ایره مونږ ډوډای نو خرو مونږ دا یا ته وی په دغه کې په تخبای کې زمما درس وو اب تواری د زیارت پر ځوانی وکیلان ته پنځه شپېته کسان او یا وکیلان د منشان بناسو ججان به کله کله رانه د راتو بجو تر نه بجو سار دا به درته دا یات چې ما ویلې نو په اورده کې د مولیان حکومت دلته 2002-03 دا شان د مولیان حکومت کله نو د مولیان حکومت لانو راغلی و خدای دلته کې روډ بلاک کړو نو ما وې چې لارې بندول دا ناروا دی نبی اسلام وی لار کلاو کئی جماعت تنگ کئی خو لار کلاو کئی او دا دی ایمان نا گردولی چه دی ایمان او یا سانگی دی ابدلو ها اوچت سانگا چه کم دی دا کلمه دا توحید اللہ الہ الا اللہ وادناو ها دا غینا تو نلان دی اماتت الازا عن الطریق یعنی ضرری شی نقصانی شی دا لار نرکل چه یہ لار بان تلو تا تلون کی تا نقصان پیخ نشی گٹا دا بل سے شیرے چی لار کولاوی مطلب دارے نمائے گور دال علماء دی چی دا دان تا علماء وی او لار بندی کری دیکھے مائے دا پیخور کے
اسپتالون تا خلق راضی دے چا خذ بچے کی گی چر سوک چاویشتے وی یا ایکسیڈنٹ کردی یا غطا فوری ضرورتی چا اسپتال تا رسی چی وینا ہوتا ہو خیجے چی بچ شی او دیو تا لاری بندی کردی اب اسپتال لارن شی نو زنانا بچے بے کی غریب و اغبا تکلیب کی اغبا خراب شوی اب امرا شدیدی مار سوک دی سڑے رے ایکسیڈنٹ کرے یا چاویشتے دے یا سبل سے چل شے رے زخمی دے اگا فوراً رسول غواری چاہتا آلتا امداد رسی گی اگا لارا کمر سے دیدی موار بسو کی نور دا شاندیر سی دونے دی نمادان آروا گور چھ علماء دانتو ادا کار کے دا کامیان نخو گلہ نشہ خون فی گی چھ دار سوشن یہ وکیل سے بو دا شفی خان دی دی برس راتا آمان تو چھ دو تا پوز کم تو پوز شما مائنہ آم وینا کوم ما مکو مکو تپوس خنه ما بیا پوه شي خیر ده وینا کومه ما ته مکو الک بیا به خپه کنه وینا کوم ما زو کنو ناغه ما ته وی ته چوای چې لار بندول ناروان ده نه بیر سم چې بند کړو ما کله بند کړو وای ابو سفیان ته نو بند کړی په غزوه اوت کې ما چاته بند ابو سفیان مسلمانو کافرو یہ کافر ما تاسو چاته بندو پوسو ما دا جمعیت والے سو کو ما تاسو مونږ ته بندو مونږ ته کافران کارو دا ټول خلک مو کافران تاسو یو مسلمانان نه زموږ یو ملګری او جی صاحب جی صاحب شاد غله کې ډیر زور زور سره ته ما چی ته لاس مو ته چې دستا کار د فارم کینا هغه غریب غډیرو یری دا سړی ډیر زور ور دغه جی صاحب ما ته جی صاحب فارم کې ما دې ته پوه کوم ما ته داسې کار دی نبی اسلام لار نو بندا خو هغه تله و د نبی اسلام په خلاف کې د مسلمانانو خلاف کې تله شام تا اول ته اصله غستا راته په لار مدینه څنګه نبی اسلام دې به مان سن ګوړي نو دا لار ایت دی له نیولې و لار ته نو بندا کړي بلکې دای نه بد اصله غستا تا شي لار بندا کړي خیر ولا منصرون نو پوه شه بیا ولا منصرون نو د امداد وکړي شي چې څوک به لار بند کړي او په زور به اخلاص کړي دا سلور طریقې وي نو پس با خلاصیگی خلاصیگی با پس خپل عمل بانی بس لکه پا دی صورت که لگو گوری آیت نمبر 133 گوری یهود عقیده آیت نمبر 134 تلک امت ان قد خلط در طولگی و فتا اکثر تیر شا لها ما کذابت دی طولگی لی بدل دا دا پیغمبران مخی چی تیر شون دی پیغمبران لی بدل دا دا کذابت چی دی کری دی ولکم ما کتبتم او استاد فراغ دی چی تاسو کرو پخ پر عمل بخلاسی گئی ولا تسألون اما کانو عملون اتا نما تپوز نشی کولے دا آغا چیو دا انبیاء کون کی دارنگی آیت نمبر 141 سکرم دک آیات تے تلک امتون قد خلط دار پیغمبران یا ٹولگی او چی پتا اکتر تیر شا لہا دی ٹولگی لہا ما بدل دا آرہ کتبت چی دی کری دی ولکم ما کتبتم او استاد فراد اجتا سوکر تا پخ پل عمل بخلا سیگی ولا تسالون اما کانو یا عملون او تانو با تبوز نشی که دا آغا چود دا غام بیا کون کی دا بل پا عمل نشی خلاسی دے چاپا که دا عمال وسیلی جوڑ گئی چاپا که دا زواتو دوارو بان رد دے چه پخ پل عمل بخلا سیگی خانم وید انجینا اس دا دی زانا غات نعمتون شروع کئی یو نعمت نجات نفران وید انجیناکو من آل فرعون یاد کا چی خلاص کردی موی تاسو دا فرعونیان آل فرعون فرعونیان دا فرعون خود آمن نو نو اولاد دا فرعون ہونی شی کرے دا دی وجہ نمو فرعونیان دا نبی اسلام آل دا آغا اولاد خونو زامن نو لونے وی نو نبی اسلام آل سوک دی کم چی دا غا تابدار دا فرعون تابدار نو آل مانا تابدار او یاد کا چی خلاص کرمی ہوئی تازو فرعونیانا یسو مونکون رسول بے تازو سو العذاب بد بد صدا گانی اغا سوی یزب بیحون ابناکم حلالول بے زامن ساسو و ساحیون ساکم اجواندہ پر خودی جنکا ساسو نیسائی وطوی پیدبار دا ما یکونو چی رستو بات خدا جوڑی دا خودی واقعی بناتی ہونوی بناتی والی ہونوی اشاره د فرعون اغبت دغه ته د جنکای ولا زکه الکان ولا زکه مړول چې جنکای ډیر شي چې بهای زیات شي کم خلک چې تباکه بهای پکې زیاته که بس کم قوم چې تباکه بهای پکې د نه کله کنه انګریزان پر ملک بهای خوري په هر طریقه د اخبارونو په ذریعہ د ټی وی په ذریعہ د نت په ذریعہ فرسالو په ذریعہ دارنګ ډیر خلک په ملک د فلمونو په ذریعہ باندې
چې بیهای زیاده شي هغه قوم تباه برباد شي. چې سړی کم شي دې وجه نه اسلام دا کار کړی دی چې ښځې زیاتې شي نو څلور څلور ښځې یو یو سړي دپاره جایز کړي هم د دې حالاتو دپاره. چې یو سړی دی سړي ډېر شو لکه په یورپ کې ښځې زیات شوي دي او سړي کم دي او هغه دویمه ښځه خو هلته اجازت نه شته دویمه درېمه څلورمه نو دې وجه نه بیهای ښې زیاتې دي نو هغوی داسې شی دلته هم چلی چې دویمه ښځه درېمه ښځه دا ظلم دی او زیاتې دی هېڅ زیاتې هم نه دی. چې الله یو شی جایز کړی دی بالکل جایز دی خو شرط پکې دا چې حقوق بره ټول ادا کړي. سورت نساء کې بیا تفصیل راشي واستحیوا نساءکم اجوندی پرېښودی جنکه ستاسو دا هلکان بیې ولې حلالول. بعضې خلک وایي فرعون خوب لیدلی و څه به کافر څه به یې خوب وي وایي خوب یې لیدلی و چې د بني اسرائیلو په کور د کور نه یې اور راوچت شه زما محل یې باندې راوغورځېد زما محل یې وسوځو. نو ایسهار چې تپوس وکړو د خپلو مولیانو نه یې ورته وایي چې دی کې یو هلک پیدا کېدونکی دی هغه به ستا کور ستا بادشاهي اخلي. نو هغه حکم وکړه چې دی بچي حلالول شروع کوي هلکان. څوک وایي چې نجومیانو ورته وایي چې په دې بند اسرائیلو کې یو هلک پیدا کېدونکی دی او هغه به لوی شي او ستا بادشاهي تباه کوي. نو هغې نه بعد یې حکم وکړه لیکن دا خبر مغلطه ده نجومي خو موږ نه منو. نجومی منل چې نجومی دا خبره چې دا کار به کوي دا خو کفر دی. دا خو حدیث کې راځي من اتا کاهنن فصدقوا څوک چې کاهن له راغی نجومي له هغه تصدیق وکړه ده په قرآن کفر وکړه. قرآن وایي د سبا پته چاته نشته. نبی اسلام ته الله وایي ولا تقولن لشیء انی فاعل ذلک غدا تا ته پته نشته. په سورت کهف کې آیت نمبر 23 کې داسې به نه وایي چې سبا به دا کار کوم تا ته سبا پته نشته. نبی اسلام ته الله وایي سورت لقمان کې الله وایي وما تدری نفسن ما دا تقسیب غدا نه پوهېږي ایسیا نفس چې سبا کوي سبا هیچا ته پته نشته نجومي ته څه پته. نو څوک چې دا عقیده ساتي چې د نجومي ټیک وایي دا خو د کفر خبره ده. نو د نجومي خبره خو موږ منو نه. نو اوس درېمه خبره کومه ده صفا خبره رښتیا هغه دا چې ابن کثیر ذکر کړي قصص القرآن کې دارنګي قرطبي هم ذکر کړي دي امام راضي هم ذکر کړي اکثر علما ذکر کړي چې د دې الکانو د وجلو سبب د ابراهیم علیه السلام اسلام او د حضرت سارا بی بی کوم چې د پښتنو نیا ده د ابراهیم علیه السلام دوه درې ښځې دي دا دوه مشهورې دي حضرت سارا دا د خپل قوم نه وه د هغې زوی اسحاق علیه السلام دی بنی اسرائیل د هغې نه دي د پښتانو هم د بنی اسرائیل یو شاخ دی. نو دغه زنګ نیا کیږي حضرت سارا بی دا اجمل النساء په زنانو کې دا ښایسته ښځه دغه زمانې وه. یو بی بی د نبی د ابراهیم علیه السلام زنګ د نیکه هغه د فرعون مصر لور وه. فرعون ویل کېږي د مصر بادشاه ته لکه څنګه چې خاقان د چین بادشاه ته به ویلې لکه څنګه چې به قیصر به د روم بادشاه ته ویلې کسرا به د ایران بادشاه ته ویلې. نو د کرنګې د مصر بادشاه ته فرعون ویلې. نو د فرعون مصر لور وه حضرت هاجر بی بی ښایسته ښځه د هغې زیه د اسماعیل علیه السلام دا عرب د هغه بچی دي. نو دا عرب او پښتانه ګویا کې د تره زامن دي خپله کې دی وجه د عرب او د پښتانو ډیر خوینه یو شانتی دي په بهادرای کې میهمان نوازای کې وغیره کې سر پروشای کې قربانای کې د ابراهیم اسلام اولاد دی ټول. نو یو د ابراهیم اسلام ښځه چې وه هغه بی بی قطوره وه د هغې دوه زامن دي مدین او مدین د قرآن کې چې کوم راځي مدین چې شعیب علیه السلام ته الله علیږلو د هغه اولاد کې شعیب علیه السلام دی دا مدین واله دي. نو ابراهیم علیه السلام یو ځل وایي حج لته ابن کثیر هم ذکر کړی دی نور هم ذکر کړی دی مفسرینو حج لته وایي د خپل علاقې نه د شام د علاقې کې پاتې کې کنعان کې دې دا نه ته نو د مصر په علاقه باندې چې روان شو د مصر بادشاه دغه ورځ کې چګمو یا ولیدو یا ریان ور څوک چو هغه دهری په هغه زمانه کې. نو هغه به هغه سړی چې چا به خپلې د تره لور سره د ماما لور سره واده کړو نو هغه نه به هغه ښځه اغسته ورته به یې ځه او چا به خور سره نکاح کړو نو هغه ته به وایي ته ځه هغه به پرېښودو. ابراهیم علیه السلام چې هغه دا ته ورسېده نو هغه ته تپوس وکړه وایي دا څوک د نو هغه ته ابراهیم علیه السلام وایي هذا اختي.
نو بعض خلکو ابراهیم علیه السلام دروغ ویلو دروغ نه دی ویلی دی ته زمانی کلام وته ویل کیږي ودا زما په مثل او خو توی مثل تا یا اخت هارون رسو سور مریم کی براشی دارنګ نور دانو کې اخت په مان د مثل دا زما په مثل دا د کاغه زمانه کې دا دوه مسلمانانو نور خصوګ نو لکه څنګه چې د مؤمنم دا مؤمنه ده ځان ته بچکو خو بار هغه بیا ما چونکه هغه خیسته وه نو هغې ته روانه کړه دی پاتې شو دی ونیو پولیس والو ده به ډېرې لتې مټې ټکولې ډېر بیا هر څه چې کړي زور به یې کړی خو یو کس او زرو کسان څه کوي خدای دا حالت په شان راولي چې ښځه ته روانه کړي او دی پاتې شي خیر دی الله نه سوالونه کوي دلته چې الله امداد به وکړي اول ته چې هغه بوتلې ده نو چې دی ول را روان شوی دی چې لاس کوی وطن جوړ دغه ځای کې دی را خلاص شو فرعون دی پوه شه چې دې ښځه کې خو څه چل دی اندې ته وایي چې ته د خدای نه سوال وکړه چې زه ښه شم درته هیڅ هم نه وایم نو خو مسلمانه ښځه وه هغې وی الله ته یې ښه کړه چې ښه شه څنګه بیا یې حمله وکړه نو بیا خدای را خلاص کړه نو بیا یې دې ته ویندې بیا د الله نه سوال کړم چې ښه شه هغه دوره ویرېده هغه دوره ډېر ویرېده چې هغه خپله لور چې کوم دی دې ته ورکړه وی دا به ستا خدمت کوي واخدمها هاجر هغه حدیث کې چې راځي خادم یې کړه د دې هاجر نو وایي وګوره هغه خادم او نه خادمه نه هغه او د هغه لور وه لکه دا وی دا به ستا خدمت کوي مطلب چې ابراهیم علیه السلام دې هغه ورکړه په نکاح باندې او ته به یې د دې خدمت کوي ځکه هوښیاره جینۍ چې دویم واده وکړي یو سړی نو هغه دویمه ښځه چې هوښیاره وي نو هغه د مشرې ښځې خدمت شروع کړي نو کور یې سم راشي او چې کمکله ښځه وي نو هغه دویمې ته خپه کېدي چې زه خو نو یم او زه خو ښه یم او دې په مینه کړې وم نو هغه دویم ته نو د هغې ورته قدرت وي طاقت وي بچي وي خپلوانې وي نو هغه د دې دا وروستۍ بېزته شي په هغې باندې واخدمها هاجر دا معنی چې خادم یې کړه دې یعنې د ابراهیم السلام دویمه ښځه یې کړه ابراهیم السلام هلی ورکړه نو د دې وجې نه خو دې دا کې ابراهیم علیه السلام چې سودا دننه وه نو ابراهیم علیه السلام ډېر خفه و نو الله پاک ورته بشارت وکړه چې ته خفه کېږه مه ستا د دې ښځې بچي نه دي هغې له به د دې مصر دا سلطنت ورکوم چې دا بیبي راغله نو دا هم ډېره خفه وه اګر چې دې له هغه لاس نه دی وروړ شوی خو اراده د بېزتۍ خو یې شوې وه که نه نو دا هم ډېره خفه وه نو ابراهیم علیه السلام ورته چې خفه کېږه مه خیر دی تا له خو څه لار نه دی وړی خدای پاک بس تا له بچي درکوي او د هغه بچي به بیا لږي د ده د بچو نه به دا سلطنت اخلي دا خبره سینه په سینه راتله دا شانتې کله چې یوسف علیه السلام په زمانه کې بنی اسرائیل مصر ته ټول لاړل سورۃ یوسف کې بیا راځي تفصیل اخر کې نو هغه ځای کې دی هلته کې دیره شو نو هغه زمانه کې چې یوسف علیه السلام خو دغه پیغمبرون د هغه اولاد چې څو پورو ټیک ټاک خو سموده بعد علما لیکي ابن سیرین وغیرہ دا خلق لیکي وای چې په دې کې بیا فسق پوجور شروع شو په بنی اسرائیلو کې شرکیات او کفریات د الله د کتاب نه لریواله نو خدای پاک په بیا هغه قبطیان مسلط کړ د فرعون هغه اولاد بیا ورسره داسې چلو که چې دا کې تاسو وګورئ اوس داسې چلو ورسره وکړه چې نیغ به ورکړه تلل فجات دننه به ورکړه تلل بېزته کول به نو الله بیا موسی علیه السلام دینه بعد بیا را پیدا کړی دی او د موسی علیه السلام په وجه باندې اخلاص شوی دی نو چونکې دا خبرې خو به دی کولې چې کله به یې ظلمونه ورسره زیات کړل دی به وایي چې په موږ کې به که خیر یعنی موږ به زیاتېږو او موږ کې به خدای پاک یو پیغمبر پیدا کوي او موږ به د مصر دا بادشاهي ده موږ ته الله دا راکوي فرعون دا خبرې واورېدې نو چونکې دا بنی اسرائیل چې دی نور ډېر فاسق فاجر و لیکن دی به دروغ نه وي د پیغمبرانو په حق کې یعنې دروغ احادیث بیا هغه وخت نه ویلې لکه نن سبا زموږ مسلمانان چې دروغ احادیث جوړ کړي د مړو د اورېدو او د وسیلو او د څه په دې فرعون پوه چې دا خبرې دی چې کوم کوي د پیغمبرانو په باره کې دا ټیک کوي د هغې په وجه چې دی دغه وخت کې بیا زیات شو دغه وخت کې دی بیا زیات شو نو ده بیا داس دغه شروع که فرعون دا ډېر هوښیار و د در موسی علیه السلام زمانه کې چې کوم ده بیا د دی د هلکان وجل شروع کړه نو یو کال دوه درې چې هلکان شروع کړه وجل نو چا ورته رایه ورکړه چې دا ته وجنې خدمت به له څوک کوي د مصر خادمان دي دا زمینداره به څوک کوي دا نور کارونه به څوک کوي نو ده بیا داسې چل کړی دی چې یو کال بیا لالول یو کال بیا نه لالول
چیزار نسل ختم نشی خدمت به منگل سوک کی په کم کال چې موسی علیہ السلام پیدا کړ په دغه کال به حلالول ادینه مخک کال باندې موسی علیہ السلام رور پیدا شو هارون علیہ السلام په کال هغه بچو نو د حلالول سبب چې مو دکو ښه د ابراهیم علیہ السلام هغه بشارت وو ا دغه دوه خبرې چې کم کوي چې کاهنانو ورته ویلو نجومیانو دغه هم غلطه ده ا چې خوب له د کافر بسې څه به خوبي وذ نجیناکم یاد کا چې خلاص کړی مو تا د فرعونانو یا سومونکم رسول به تاسو سوء العذاب بد بد سزاګانې یذبحون ابناکم حلالول به زامن ستاسو دا تفصیل کوي د سوء العذاب بد عذابونه دا وو چې یذبحون ابناکم حلالول به زامن ستاسو وستحیون نساءکم ژوندی به پرېښودی جنکه ستاسو وفی ذلکم په دېږې کار ستاسو کې په دې حلالول بچو ستاسو کې بلا من ربکم عظیم امتحان و درب ستاسو نه لوی دا لوی امتحان دی یا ذلکم کې اشاره د نجات ته په دې نجات ستاسو کې بلا نعمت و درب ستاسو نه بلا نعمت ته وایي نعمت و درب ستاسو نه لوی وس فرقنا بكم البحر داد بهم نعمت نجات من الغرق وس فرقنا بكم البحر کله چې فرعون هغه ظلم انتها ته ورسېد موسی علیه السلام سورة قصص کې به تفصیل راشي موسی علیه السلام بیا دی کرلوی ده فرعون کرا ځکه دریاب ته غردول او دریاب نه بیا هغه راوست هغه کرلوی شو نو مور ولا پایم ورکړو مور پوهه کړم چې ته بنی اسرائیل ته ګور د زوی نه نو موسی علیه السلام به د خپل قوم ډیر دفاع کوله د فرعونانو نو فرعون وته ډیر غوسه و خو څه چل ورته نشو کوله هلته د فرعون ښځه آسیه بیبي د ده په طرف باندې وه د موسی علیه السلام آخر کار د موسی علیه السلام د لاسه یو قبطي مړ شه سورة قصص شلمه سپاره کې وراشي د هغې د لاسه موسی علیه السلام لړ مادیان ته وتښتېده او هلته کې د شعیب اسلام کردیره شه د هغه لوري بیا واده کړه بیا واپس چې راته نو په لار ورته پیغمبري میلاو شوي دا راغلی نو بیا فرعون سره څلوېښت کاله مقابلې مسلسل کړي دي نو سخت مقابلې روزانه مقابلې کله د کله ساحرینو سره مقابلې کله مخ په مخ باندې مقابلې څلوېښت کاله مسلسل آخر کار چې د فرعون هغه ظلم حد ته ورسېده چې بیا یې بیا د دې خلکو بچی حلالول هم شروع کړه نو دا وخت کې الله پاک بیا دې ته وایي موسی علیه السلام ته چې بس ان اطرب عبادی لیلا نو شپه کې زما بندیان بوزه انکم متبعون سورة شعرا کې براشي چې دی روان شو چې سهار راپاڅېدل فرعونان چې وی کتل دی خو نشته نو ورپسې روان شو سره د پوجه نو د بحر قلزم چې ورته وایي د دې په غاړه باندې مخامخ شوي دي موسی علیہ السلام تخپل قوم وای چې یا موسی انا لمدرکون مون خو گیر شو فرعون راورسې مونږ گیر شو موسی علیہ السلام ته وایي نه انما یا ربی ما سر رب دی او مونږ به خدای بچ کوي نو موسی علیہ السلام ته الله وایي چې په دې لخته باندې دریاب ووهه چې لخته باندې دریاب یې وو دریاب کې دولس لارې جوړ شوې موسی علیہ السلام پرې پوره سره ملګرو هغه بیا لخته راخلاصې چې دریاب بند شي ډېره پسې رانه شي الله ورته وایي وترک البحر رهوان دریاب په ځای ولاړ فری ډب مور کو دا یو لښکر غرقو مې پکې دوی ورته ټول راکوش شو چې څنګه پکې دی کته شو دکه د الله دریاب ته حکم وکړو چې روان شه ټول تباه برباد شو نور د نور د لاشونو هم پته ونه لګېده او د فرعون هغه لاش الله په اوچه باندې وغورځو چې دی ته عبرت حاصل شي دا ټول تفصیل وروسته روان دی قرآن کریم کې وس فرقنا بكم البحر آیات کا چې بیل کړم بكم بی بی په مان د لام دا ستاد فار دریاب فانجه نا کوم نو غرق مکه فرعونان واغرقنا فانجه نا کوم بچ مګی تاسو واغرقنا ل فرعون غرق مکه فرعونان وانتم تندرون تاسو ته قتل چا بچ کړ الله پاک آل فرعون بعد خلک کوئی فرعون بچ شوی دی ځکه حکم په مذهب شوی دی او کله حکم چې په مذهب وشي مذهب نه لې د حکم نه خارجي لکه جاءنی زیدن جاءنی غلام زیدن ما ته د زید غلام را انسه معنا زید خورانه کنه نو دلته مو غرق مکر آل فرعون نو فرعون هو بچ کنه دوانی او مولا ده هغه کتاب لیکل نجات فرعون بیا مولا لقاری ده اغرد لیکل ده چې فرعون
من نجار فرعون هغه بیا دا ثابت کړي دا غلط دی. اعلی فرعون نه مراد ټول فرعونیان دي. دی تو ممزو جمانه کله کله مذاب مذاب معنی مرادی او کله کله ممزو جمانه اعلی فرعون فرعونیان او غرق مرک فرعونیان وانتم تنظرون او تاسو ته قتل کله کله ممزو جمانه غلط ای خواه لکه صورت مدثر گوری تاسو پاره نمبر 29 کله کله ممزو جمانه که کی بیا غلطی راځي اونتیسواں فارا سورت مدثر آیت نمبر 31 گوریں وما جعلنا اصحاب النار اس کو تو ممزو جو کہ انی گردلو منگا جہنم مگر ملائکہ دا کفر دے وما جعلنا اصحاب النار انی گردلو من مقرر پر جہنم بانی مگر ملائکہ دا مانا مقرر پر جہنم بانی یم سوک داران مگر ملائکہ دی خام او دے دا کہ ممزو جمانا او دے دا کہ تا مذاب اضافی مانا او کہ نا غلطی گی دکه بیا خو دین دا ثابت دی چې فرعون بچو دا فرعون نه بچو دوانی کتاب لیکل دی در منطقیانو مشرو لیکن هغه ته فتح نشته قرآن نه دی ویلی لکه سورت بنی اسرائیل وګورئ تاسو سورت بنی اسرائیل د دې زمانې علما هم دې ته وایي د هغه زمانې مو چې قرآن نه ویل دا عالم یې چې قرآن یې ویلی هغه به عالم نه او چې قرآن نه ویلی دا عالم دی دا لوی مفتی دی. آیت نمبر 103 گوریں سورۃ بنی اسرائیل فاراد ان یستفیض من الارض نیرادہ کو فرعون چیو باسی چیو ری دیلا پد مصر کے فاغرقناہو اللہ غرق میں کدلا اغرقناہو نو غرق میں کدل رہا و من ما و سوک چه دستر و جمعن طول فاغرق نا ہو فرعون غرق شو رہ خام و غرق نا فرعون او غرق میں کدل فرعون یا نو انتم تندرون او تاسو تا قتل دیر خون کئی چه سڑی دشمن مری او دیو تا گوری لکه نبی علیہ السلام چه اگا بنو قریزہ و علی والراوس علالول با نبی علیہ السلام با تا قتل نبی علیہ السلام با تا قتل ایو یو براوستو لکه دی چیلی بی علالو توپو نبی اول پینزه پینیم سو کسان علال کرو نبی اسلام پا مخ که صحابه کرامو وانتم تندرون او تاسو تا قتل و از وعدنا موسی اربعین لیلتن یاد که چه وعده کرو موسی اسلام صد سال بیختوش پو سو متخصو مرجل بیاو گورا اونی و تاسو سخه پسی پد خدای تو من بعدی فضتلو ده موسیٰ علیہ السلام نا کوئی طور تا وانتم ظالمون اتاتی ظالمان موسیٰ علیہ السلام تا اللہوی تستر شوئے تستر شوئے سلویخ کالی مقابلی کری فرعون سرا او تراش چکر وو وی غوخت کوئی طور تا دیر فار چلتا تالی ده تورات درکم موسیٰ علیہ السلام علتا لانا او دلتا سامیره رخص رازی تفصیل نور صورتونو که سامیره دی اقا چکم کالی وڈو اگه پی گلاو کرو دا اگه نسخه جوڑ کرو پا سخی که سوری جوڑ که سوراخونه جوڑ کرو اپا ای که داشن تکنیکو که فیٹنگ پیو که دا پتری یا سپرنگانه پا که فیٹ کرو چی پای با آوارا لگی دا نخلی نبی آواز واتا لکه سخی پشانته او دا واتاوی چی ها دا الهو موسیٰ داد موسیٰ رم الہ دا خود دلتا خور پسیلتا تراشی لکو او دادوال دا کارو کم دید غصی نا دکا چکل موسیٰ رم اسلام تا نخپل روری خلیفہ کد خپل دان دید سامیر خیال داو چی ما با خلیفہ کی دکا داد موسیٰ رم اسلام دیر خش آگردو کل کل دا تی موشی چی ستا بیو دیر خش آگردی یو کچرتا بل سو که بل چال دی امارت ورکا یا سو ودار ما تسپکو قتل انده دی وجن اغا بیا مخالفت شروع کی دی سامیری دا موسیٰ اسلام مخالفت شروع که دق پا غیر موجود گئی که خلکو تیر اغا سخیه جوڑ که اغای که دا تکنیکو که چی دا اینا با آواز وطا چی آواز پی دا شان اولا گی دا دن نبشو پا خلی باتی وطا نغا بلا که دا گوی پشان آواز که لہو خوار اغا نبا آواز وطا نو خلکو تیوی چی دا خود موسیٰ اسلام اللہ اگر پسی علتا تلے خلق تو علتا سجدہ وطاو کئی
هارون علیه السلام داغه مقابله که داده دا دروغ وای خو ډیر خلکو نو څه د ده ملګري شو څوک داغه ملګري شو اوس هارون علیه السلام ورسره جهاد ونه کړ ولې هلته کې امیر خو نه موسی علیه السلام موجود نه و بیان میان یې کړی موسی علیه السلام ته الله وایي چې ته خو دلته راغلې او ستا قوم خو سامیر تباه کړی دی نو فرجا الی قومی غضبان آصفا واپس خپل قوم ته ډک د غصې نه او خفا ډیر خفه راغې نو چې راغلی دی اول خپل قوم ته دام څه وکړو نو قوم ورته وایي چې دا خو موږ نه موږ سامیري دوکه کړي اول راغلی خپل رول دغه کړی چې دا چې تا بیان نه دی کړی تا بیان نه دی کړی هغه ورته وایي چې وروره ما بیان کړی دی خو بیا سیوا جهاد و جهاد ما کول نشه ته موجود نه وي نو بیا ورغلی په قوم باندې چې قوم ورته وایي موږ سامیري ګمراه کړو په سامیري ورغلی نو سامیري بیا ډیر برابر کړی سورۃ طه کې تفصیل را روان دی دا هغې بیان کوي نو بیا قوم والی ته وایي چې دا تا ډیر بد کار کړی نو بیا وایي موږ توبه وباسو نو چې الله ته وایي الله څنګه توبه وباسو الله ورته یو بل دې مړ کړي چا چې عبادت کړی دی هغه به سملی او چا چې نه کړی هغه به چاړه را واخلي الله البې کړي د دې هم دغه علاج دی نو الله وایي وایذ وعدنا موسی اربعین لیلتن آیات کا چې وعده کړو موږ موسی علیه السلام سره څلویښتو شپو ثم اتخذتم العجل بیا ونیو تاسو څخې په صفت د خدایتوب ثم اتخذتم العجل الها بیا ونیو تاسو څخې په صفت د خدایتوب من بعدې فضتلو د موسی علیه السلام نه کوئی تور ته وانتم ظالمون او تاسو یې ظالمان تا ظالمان ای پشتن نسلن ظالمان ای دا وقت نا شرکیات بیداد کوئی سم ما فاونان کم بیا پا میوکرتان اپا مانا مافی یو غفره دا یو غفره غفره مانا چه سڑه گناهو کی و توبه و باسی اللہ تا مافیو کی یو دا عفا مافی چه دقشن اللہ مافیو کی اللہ دقشن مافیو کرا سم ما فاونان کم بیا پا میوکرتان مافی میوکرتان من بعد ذالک فضل دی کارنا لعلکم تشکرون خامخا تا شکر ادا کئی دا اللہ وید آتینا موسی الکتابا دا درم نعمت آیات کا چورکر منگا موسی علیہ السلام لف الکتابا تورات والفرقان ووت تفسیر دیم یعنی فرق قون کے پمین دحق دا باطل کے لعلکم تا تدون خامخا تا سدارا لعلما دلالا نسبت چلا تشنو مانا تاکید دیخا لعلکم تهتدون خامخا چې تاسو لاره ومومئ دا درېم نعمت دی اعطاء الکتاب لوی نعمت د الله په یو قوم باندې چې سه خپل قانوني کوم قوم تر چې خپل قانون نه وي هغه ټول عمر ذله خواري نن مسلمانان ولې خواره ذله دي موږ سه خپل قانون نشته انګریزان ولې ښه دي هغه خپل قانون هرنګه چې دی خو قانون خپل دی موږ نه خپل قانون چلو نه د هغه قانون مو چلو الله پاک موسی علیہ السلام له قانون ورکړو دی د هغې نعمت بیانوي والفرقان یعنی فرق کوونکی په منځ د حق د باطل فرقان د الله یو کتابي د قرآن نوم فرقان دی لکه دې سورت کې 185 کې وګورئ یو سل پنځه اتیا شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن میاشت رمضان هغه ده چې نازل شوی پای کې قرآن هدل للناس هدایت دی لپاره د خلکو و بینات من الهدا او ذات دی هدایت دی والفرقان یعنی فرق قون کرے پا میں دا حق دا باطل کے فرقان ہر کتاب چی قرآن دا اللہ کتاب نی نو حق باطل گرد اور پراتی دا اللہ کتاب چرا شی نو حق جدا شی باطل جدا شی قرآن چی نی خلق خوالا یو منی کنا دو خدای خودوگ نمانی لیکن دو خدای سپات بل لوئی چی قرآن بیان شی نو خلق و تفضل لی چی داد خدای صفات تی اداد مخلوق صفات تی اگه نباد فرق را چی دو قرآن نبا غیر فرق نشی رات لیا ساته جدائی نشی رات لیا بملک قرآن کریم او چلوی قرآن کریم او رسوی خلقو تا چی خلقو تفضل لیگی چی حق سشره باطل سشره توحید سشره چی قرآن نیوی لیا پا توحید سفیگی چی قرآن نیوی لیا سونه سفی جنی چی قرآن نیوی لیا حق باطل سف سفی جنی چه قرآن او اینو پتا و تو لگی والفرقان یعنی بیلون که ده حق ده باطل لکم تا تدون خامخات تاسو لارا اومی اس سلورم نعمت افان القتل و از قال موسی لقومه دی چونکه
دسخی عبادت کرو اللہ وتا چیو بل دی وجن دا کی بیان دے اللہ بیا معاف کری واس قال موسی لقومی یاد کا کر چوی موسی رحم قوم فلتا او قوم زما انکم ظلمتم انفسکم بشک تاسو زیادت کرے خپل دانو سرا بیت خاذکم الاجل په سبب د نیول استاد اس خیل را په صفات د خدای تو تاسو اس خیل د خدای در جوار کړی دا نفتوبو الی باریکم توبه واس خپل رب ته باری پیدا کوم کې راو ګرځي توبه باسی نو هغه څنګه فقتلوا انفسکم نو وجد خپل خپل ځان یعنی خپل ملګری مړ کړي کفلار شرک کړی دی زوی نه کړی نو پلار به اوده شي زی به حلال کړي که زوی کړی دی نو پلار به حلال کړي کرور کړی ورور به حلال کړي فقتلوا انفسکم نو وجد خپل ځانونه یعنی مرګ ته تیار شي ذلکم دارنګه کېدل ستاسو غوری تعالی د باریکم په نظر رب ستاسو وی ښه نو دی اوده شو دی اوده شو هغه نورو چړې راواغستې چې راښکلې پې دکه د موسی علیه السلام او هارون علیه السلام الله تعالی اوچت کړي چې الله دا خلق نه بني اسرائیل دي او که دا اوبه دا به ختم شي دې نه خو به لوی فساد پیدا شي یا الله معاف یا الله معاف نو الله وی فتابه علیکم نو مهرباني وکړه الله په تا باندې وی معاف شه معاف یې کړم انه یقینا دا الله هو التواب الرحیم دا الله توبه قبلونکی مهربان دی یهودو په دې باندې لیکلي دي وی او یا دره کسان تینا مړه کړه او زموږ په ترینو مو بې توکه راواغسته سوچ یې نه دی کړی چېر دا خبره ټیک ده او که غلطه ده وی تفسیر کې راغلي تفسیرونه خو هر څه لیکي سو پورې چې قرآن هم نه ویلی چې تفسیر له ګوتې ورنه کوي چې قرآن وایي بیا تفسیرونه ګورئ تفسیرونو کې ډیر زیات څه خو داسې دي چې خلکو پکې دننه کړي دي ګنده خلک باطلو فرقو د خو خلکو علما په کتابونو کې دست کړی دننه کولې کړي او څه کله داسې موشي یو مفسر ته یو خبر راشي یا په بل کتاب کې لیدلی او تحقیق پرې ونه کړي او ویې لیکي یا دې له ولیکي چې خلک دا وایي ځکه بهترین کله دا هم وکړي چې یو شی ولیکي او په هغې سند ذکر کړي مطلب یې دا وي چې دا خبره دا شانتې او دا سند دی د سند کې تاسو وګورئ چې دا ټیک دی نو که ټیک یې وایلا که غلط یې پرېږدا کله کله یو مفسر داسې وکړي چې خبره ولیکي او سند پرې ذکر نه کړي قیله وایي خلک وایي مطلب دا چې دا خبره بې سنده ده زه خو یې نه منم خو خلکو ویلی ما دې دکه راواغسته ما خلکو ویلی ما راواغسته او کله کله یو مفسر داسې وي چې هغه یو خبر راوالي په هغې رد هم شروع لکه ابن کثیر پکې اکثر داسې کوي رد هم کوي نو یو تفسیر کې راغلي تفسیر کې ډېرې خبر راغلي خو ته به سوچ کوې که نه تاله چې الله قرآن درسته رین ته به لږ سوچ کوي دا خبره ټیک ده او که غلطه ده لکه دې دا وګورئ الله وایي فتاب علیکم او یاد را چې مړه شو دا بیا څنګه مهرباني وه دا څنګه مهرباني وه اګوره آیت نمبر 52 کې وګورئ ثم عفونا عنکم بعد ذلک لعلکم تشکرون دا تشکرون ته وګوره نو چې او یاد را ته مړه شو دا د شکرې مقام و که دا د خفګان مقام و الله ما معافه وکړه تاسو نه ما معافي وکړه پس د دې نه دیر برتا شکر ادا کړي دا الله نو چې او یاد راته مړ کړه دا څنګه شکر و او دارنګې دا سوره خلکو ابن خلیدون ذکر کړي نور ذکر کړي چې د موسی علیه السلام او د یعقوب علیه السلام په منځ کې 15 پلاران دي موسی ابن عمران ابن قاحص ابن اسهر دارنګې یو بل پکې را دي نو 15 کسان دي په منځ کې نو په دې 15 پشتو کې دا لکونو ته څنګه ورسېدل یهود وایي موږ چې د مصر نه راتلو نو 6 لکه 8 لکه خلک وو نو 6 لکه په دې 100 پیړۍ کې څنګه زیات شو دوره ډېره 12 بچي وو د یعقوب علیه السلام زه د یو نه د زر در کسان شي په دې 15 پشته کې یاره 2 زره دي شي د خیر 3 زره دي شي نو بار تینه 36 زره شو نو 6 لکه یا 7 لکه خو نه شو کنه خو چونکې هغه دا ثابتوي چې موږ یو برکتي قوم یو دا نور ټول غلط دي په موږ کې ډېر برکات الله اچوي لانکې دا برکات ته جنون هغه په شمیر باندې دي نن مسلمانان ته وګوره هغه سور دی نه سور رستو راغلي دي او یهود وګوره یهودي سم نشته عقل غونې خلک دی خو دا هغوی په دروغه باندې تاسو وګورئ لږ سورت شعرا چې دا سوره خلکو چې راوتل د مصر نه
قرآن کریم په خپل ذکر کړی دی د فرعون قول ذکر کړی هغه وایي دا خو لوغو نه خلکو آیت نمبر 52 وګورئ لږه واوحینا الی موسی اوه وکړه موږ موسی علیه السلام ته سورۃ شعرا پار نمبر 19 آیت نمبر 52 53 54 55 وغیرہ واوحینا الی موسی اوه وکړه موږ موسی علیه السلام ته اتر بی عبادی چې بوځه د شپې زما بندگان انکم متبعون ستاسو تعقب کول شي د چې سهار شو او دینو نو فرعون فارتل فرعون فی المدائن حاشرین نو لیگل فرعون په خاریو کې جمع کون کی یعنی اغا خپل پولیس پوج را جمع کا نو چې رااله نه ته تقریر کوي وای ان ها اولای یقین دا قسن لشرذمتون قلیلون لشرذمتون خامخا او ډلا لګه غونی قلیلون شرذما لګه ډلا او قلیلون د فاته په ارا اور د فارتا کی ډیر لګ ډیر لګ نو شپگو لاکو تا شر دیما ویلے کی یو قلیلون ویتا ویلے کی شپگو لاکو تا وینا هاولا یقین دا خلق لشر دیما تو نو خامخای او ڈالا قلیلون لگونے لگونے ڈالا دا وینا هم لنا لغای دو منگی غصہ کردی و منگ غصہ کئی نو مطلب دا دید آشا فتاب علیکن میرا بانی کرا اللہ پتا وان اللہ وی ماب عفان القتل دا سلورم نعمت د قتل حکم دربان شو الله معاف کړ انه هو التواب الرحیم یقینا دا الله هم دا الله توبه قبلونکی مهربان دی واذ قلتم یا موسی یاد کا کړ چې وی تاسو موسی لن نؤمن لکا چری مونږ تصدیق نه کوو ستا د ایمان سله چې لام راشي مان تصدیق چری مونږ تصدیق نه کوو ستا تر دې پورې چې وینو مونږ الله ښکارا دا کله چې دی ته الله وی چې معاف نو دا ډیر څه شکیان زیدیان غو خلک نن پښتنو ته وګوره کنه چې سوره په زور کنده ټیکیږي چې تو تر نرم شین دی بیا بل پله وزي اول قتل ته تیار شین چې موسی علیه السلام وته ماب شي نو دی وته وای چې نه مونږ ته خدای په خپل وای چې مونږ ماب کړی ان وی خره دینو نو روانې کړل دغه ته کوئی تور ته الته بوتلې دی کوئی تور ته نو هغه ځای کې دی دا الله سے کلام دی واور دما خدای بیا مې چې نه مونږ ته الله په خپل اوخه چې الله مونږ وینو الله مونږ ته وا اوخه چې مونږ وینو آیت نمبر 155 وګورئ سورۃ اعراف کې واختار موسی قامه او پسند کړ چون کړ موسی علیہ السلام نو قوم خپل 70 رجلن او یا تنا سړی لیمی قادن فرض ملاقات مونږه کوئی تور ته بوتلو لا نو فلم ما خذتم هم رجبتو نو کله چونی ول دیل زلزلی ونو لی یعنی مړشو نو قال وی موسی السلام و رب ما لو شئت الکت الکتم من قبل کجر خوا خا دی ونه الکڑی بری په خوا او یا مالما دا او یا تنان مړشو خا نو دی داغي بیان کای و اس قلتم یا موسی آیات کا کله چوی تاسو موسی لن نؤمن لک چر تصدیق نہ کو استا تر دی پوری چوینو منگا اللہ اخکارا فا خذت کمو سائقتو نوری اونی ولی تاتو سائقتو تندر آل تیر اچپا ہوئی اصل کی تندر راگی و غیتر رزم کو جڑا کیا دا شانتی او پڑا کوشا وان تم تندرون او تاتو تا قدر اسو کوئی سائق سیخا بل دا سیخا مرازی چرتا مطلب دای چی دی یو چگا والا وان تم تندرون اتاسو تا قتل تم ما واسناکم من بعد موتکم بیا می جو نکړی تاسو فرض مرګ تاسو نه داغه حیات بدل ممات پینځم نعمت بیا می جو نکړی تاسو فرض مرګ تاسو نه لال لګون تشکرون خامخا تا شکر ادا کړئ دا الله دا ګور لال لګون تشکرون نو مر نه بچ کړین لال لګون تشکرون کا دی شکر ته وګورم ابان کې وګورل تاسو دی لال لګون تشکرون نو لته په لالول شکرون پاویا تنانو پسو کتانو پزرگونو عدل ته پاویا تن په بچ کې دوه باندې شکر دی ال ته پزرگونو باندې په لالو شکر نه نه غم بچی دم بچی دی پوشه یا تون ته خغوري قران راغره دی د فارغ چې سوچ په کلیه د بر وای تی دانه په توک مدای چې په سر سره لیکل یو بس جوړتم لکیر کا فقیر یا د تفسیر نه اخس کاوا ګور وتا خو چې کم دا کې د قران کله چې ستا قران تا ته مخ ته ای
نو تا تو د دې سر نه هغه سره پورې معلومي نو چېرته غلط ځای راځي نو ته به هغه ځای کې ټک بکې ته به هغه ځایونه ګورې چې دا ځای خو ټیک نه دی دې ځای کې یار هم په تېر نه غلطي شوې ده او یا دې ځای کې چا دننه کول کړي دي دانه چې ته پتوک باندې لګیا شي اوبه جوړې تفسیر لیکلې تفسیر لیکلې دي د شیخ القرآن رحمت الله علیه کمال یو دا دی چې هغه دا ثابت کړي چې بای تفسیر نه تفسیر کې غلطۍ راتلی شي انسان دے سا پیغمبر خونه دے کنا عام انسانی عالمی یا پکی چا دن نکڑی دی نو دیدم لال لکم تشکرون سم باستنا کم بیا می جواندگی کردی ساتم بعد موتی کم پس دمارک ساتم لال لکم تشکرون خامقاتا شکر دا کئی دالار نعمتونو و ظللنا علیکم القمام دا اس شپگم نعمت اوس دای موسی سره هم ته وایي چې موسی مړه دي کړو مړه خو په سور کې یخ د مصر ښکلی موسم و اوبه وې چاپېره ونې وې ډکې و یار دست دي په غم دې اړولي دلته خو نه څه شتې شتې ګرمۍ نه مړه شو نو هغه الله نه سوال وکړ چې الله سوره پې وکړې نو دا شپږم نعمت وظللنا علیکم الغمامه او سوره مې کړو په تاسو باندې وریادې چې چېرته به ته سوره پې ته پاته کړه دې ته وګوره سره د دین دا دور ظالمانو چې دا هر څه لیدلي دي او بیا هم دی خلاف کوي وظللنا علیکم الغمام اسوره کړه موږ په تاسو باندې واریا دي که یو کس به په بم سوره که سل به په بم سوره چې کوم ځای به ته ورېدو په پاته ګرځې ده الله اکبر وانزلنا علیکم المن والسلوا دا اوم نعمت وی مړه دي کړو یار دا څنګه چل څه شی د خوراک نشته نو بیا الله نه سوال کړی دی وانزلنا علیکم المن او راولېږه موږ په تاسو باندې من من اوس ترنجابین اوس سلوا مرزان من د یو سپین غونې کې ملای غونې کې وه دا به د بر نه راغله او اونو سره به لګېدلې وه لکه پیم چې خلک راټولوي که نه بانځیګر کې وایي سهار به هغه دغه وسی کاشوغه درته راغونډی پلیټونو کې اچوي اپیم لیدلې چې راغونډی چېرته دکه شاندۍ بتله او د اونو نه به دا راغونډول په پروتونو کې او په راکېبو کې او بلې غاټ د مرزان څوک وایي د جنت نه به راتله ری تشي وته اسو کوی چې نه شان ګرځېدل به او په لاس به یې ونیوله او لال به یې کړه او هلته به یې ریته کړه نو دا به یې وخوړله او ورپسې به یې دا ترنجبین ترنجبین مزاج چې کوم دا دغه یخ دی سرد دی او د مړزانو مزاج چې دا دا حار دی ګرم دی نو ګوره الله پاک یو شی ګرم او بل شی یخ دغه تش ګرم چې خورې نو په سړي کې هم سړی خرابوي اچې تش یخ غرې نو هم سړی خرابوي دیو جن نبی اسلام به دوه شیان یو ځای کول لکه کجورې سره به کوچ یو ځای کول ځکه کجورې چې دا ګرمه ده او کوچ چې کوم دا یخ دي دارنګ کجور سره به بادرنګ یو ځای کول کجورې سره بادرنګ حضرت عائشه رضی الله عنها وایي او کجوره بادرنګ چې یو ځای کوي دا سړی هم ښه کوي صحت هم ښه کوي حضرت عائشه رضی الله عنها وایي وایي زه چې راواده شوم زه ډېره اوچه کړه سوم نو بیا ما له نبی اسلام ماته چې ته کجورې او بادرنګ خوره نو ما کجور بادرنګ به خوړل دا دوه کجوره ګرمه ده او بادرنګ یخ دي مزاجن نو د بادرنګ او یخنی په کجوره په ګرمۍ باندې په کوله او کجوره ګرمه د هغې هغه ګرمي په دې باندې په کوله دوه شیان چې یخ یو ځای چې دا نقصان کوي هندوانه هم یخه ده او شملې هم یخې دي که نه چې دواړه یو ځای چې نقصان کوي بیا دا د طب اصول دي اوسه دې دا وګورئ یو یې ګرم رالېږلی دی سلوا ایو یخ د من دلته خرڅېږي ښه په دې بازار کې شته په ساریانو څخه یې ما اغوستې یو کال او دا د کتابونو لیکي وایي دا دغه چې راړې یو پاو من ترنجبین په نوم د ترنجبینو خرڅېږي د خراسان د علاقو نه راځي نو وایي چې راړې یو پاو او تقریبا په دریو سی روپیو کې د غوا دې واچوله او په نري ورې پخې ورو ورو پکې چمچاوې چې هغه داسې کویه غوندې کیشې راکوزې که بیا خوره ما کړو جوړ کړو ډېر مزیدار شی دی من اصل من وسلوا وانزلنا علیکم او رالېږي اوس پته نشته هغه وخت کې یو پنځلس کاله مخکې ما جوړ کړو اوس خو بیا زه بازار ته نه ځم دور اړه زور هم نشته نو هغه وخت په دېرش روپیو باندې ما له نیم پاو راکړو په شپېته روپیو باندې پاو اوس به ګنې په سلي ګنې په یو نیم سل باندې به پاوي وانزلنا علیکم المن رالېږلی مو په تاسو باندې ترنجبین او مړزان دا اوم نعمت
کلو اویل منگا کلو خوری من طیبات مرزقناکم دفا کی دو آنا چی خوراک می در کرده تاسو تا خوری وما ظلمونا او دی زیادتین اکر پا منگ باندی دا من سلوا نینکار بیا کرده منگ لی نور سپکارو سرازی بیا و دی زیادتین اونک پا منگ باندی لیکن دی پخپل زانو با زیادتین کون که چی دا من سلوا پا زای باندی بیا بادرنگ و نور پیاز بیا دا گختل یا بنی اسرائیل و اولاد یعقوب علیہ السلام اس کو نعمتی یاد کئی زمانے ما تو نا آغا چکڑ میں پتا زبان دے اما غورکڑ ہوتا پا مخلوقات دخ پل زمانے باندے او ایرے گئی دازاب داغر رہنا چی بدلا بنی شور کو لیا و نیک نف دے و بدکار نف دے طرف نا سے شین سے شیم و اللہ اقبالمین ها انا با قبول کر چی دے بدکار نف دے طرف نا شفاعتون شفارت دے چا و اللہ اخدون با قبول کر چی منا دے بدکار نف نا عدلون سفیدیا سرشوت و اللہ امین سرون انا با دے امداد اکڑے شی چی پزور بے خلاص کی اللہ نا وید نا جینا کم آیات کا چی خلاص کرنی میں ویتاز من آل فرعون دا فرعونیان یا سومون کم رسول ویتاز سو العذاب بدبت صدا گانے یوزب بیحونا ابنا کم دار ای تفصیل کئی اللہ علاوال بے ستاز و دامن او جو اندائی پر خودی ستاز جینا کئی وفی ذالکم بلام برب کم عظیم اپر ایک کار ساتو کی امتحان درفسان علی یا پدی نجات ساز کی نعمت درفسان علی نعمت ویس فرقنا بکن البحر ایار کا چی بیل کرنے میں استاد فردر یا نخلات مکڑی تاسو او غرق مکڑی فرعونیان وانتم تانتون تاسو تا قتل ویس وعدنا موسیٰ ربعین لیتن ایار کا چی وعدہ کرو منگا موسیٰ رسان سال سال ویختوش پو تو متخصم العجلہ بیاونی او تاسو سخے پسی پد خدای توب من بعدی فضلت لود موسیٰ علیہ السلام نکوی تور تاو تاسوی ظالمان بیامی ما پیوک رستاونا من بازار کا فضل دینا لالکم تشکرون خامخا شکر دا کئی دا اللہ را نعمت وز آتینا موسیٰ الكتابا یاد کچ ورکر منگا موسیٰ علیہ السلام لطورات والفرقان یعنی فرق کون کے پمیندہ حق دا باطل کی لالکم تاتا دون خامخا تاسو لارا ممائی وَإِذْ قَالَ مُوسَى آیات کا کرے چوی موسیٰ علیہ السلام قوم خپل تاو قوم آزما بیشک تاسو زیادتے کرے پخپلو دانونو باندے پس سبب دنی ولو ستاسو سخے پسی پدو خدای تو فتوبو الہ باریکم نراو گردہ اخپل رابطا توباو باس اخپل رابطا فقتلو نووج دنی اخپل دانونو یعنی چاچی شرک کرے اگر مڑ کئی ذالکم خیر لکم دا کار ساتو غرے تعالی اندہ باریکم فنیز در اب ساتو نو چکر ری تیار شو یو بلمرونو اللہ وی فتاب اللہ وی ماف فتاب علیکم میرا بانیو کا اللہ فتاسو باندے انہو یقنان دالا وطو آبراہم دالا تو با قبلوں کے میرو باندے ویس قلتم یا موسیٰ آیات کا کرچی وی تاسو موسیٰ لن نؤمن لکا چری چری تصدیق نکا استا استا خبر نمانو تردی پور چی وینو منگا اللہ اخکارا اللہ ری منگ تخفل ہوئی فاقدت کم السائقاتو نونی ولی تاسو تاندر او تاسو تا قتل سم باسنا کم بیا جواندی کری تاسو بیا می جواندی کری تاسو من بعد موت کم فضل مرک سارنا لال لکم تشکرون خامخاتا شکر دا کئی دا اللہ دی نعمت و ظلنا علیکم الغمام او سور مکرو پتازبانی دو وریا دی و انظلنا علیکم المانا ارالی گلی من پتازبان ترنجابین او مرزان اویلی من خوری من طیبات ما رزق ناگوند فاکو آغنا چی خوراک می در کری تاسو تا وما ظلمونا ادھے زیادتین اکڑا پا مانگبانے چی دمانا سلوا پا دائے نورت معمولی شیانو گوختل آیت نبر ایک کاسٹ قرار واندی وما ظلمونا ادھے زیادتین اکڑا پا مانگبانے لیکن دائی پخپل زانو بان زیادتے کن کی زان نیا نعمتو نکڑ کر ننو میاو سڑے چیز دالا دیو نعمت نا شکرو کن زان لا یو شکم کی یو خبر اکو ما داکتے ہم دا سکو تا پینیم لرا سیدے شئی ٹیم پشار آروان دے پینی ملا رسی دے کسوگنی شی راسے ماتا ہوئے دوسا لکھا ٹول تاس تو راضی درس لکھا نا پینی ملا رسی دے شی ٹولا کسوگنی شی راسے نو آئے رسی دے شی انشاءاللہ آئندہ درس پا پینی مبانے کھو خواہ دکھا دا نیمہ گینٹا سے غم چی سورا منگ رستو کی اندور ملگرم رستو کی کھا نا پینی ملا زان راسوی خواہ دا دواو که چه الان پا قرآن باید پویی که کم دی خواه چانه چشمی پادشوی دی نالک که چانه پادشوی